تاسو یې په دې موږ ته سند وښایه، په دې موږ ته دستخط وښایه. حالانکه الله سبحانه وتعالی دا کتاب داسې نازل کړی دی خپل وجود هم په خلکو تسلیموي، د نبی علیه الصلاة والسلام هغه رسالت هم په خلکو تسلیموي. السلام علیکم. دا مونږ کې حدیث شریعه د دعوه لري چې مونږ هیڅ ضرورت نه لرو احادیثو ته، د لپاره چې قرآن کریم مونږ ثابت کو، ځکه قرآن کریم چې دی هغه ځان په خپله باندې ثابتوي، او د رسول الله صلی الله علیه وسلم رسالت هم چې دی قرآن کریم ثابت کړی دی. دا خبره په اول سر کې چې دی ډېره قوي ښکاري، خو چېرته موږ په دې کې فکر وکړو نو دا په حقیقت کې یوه ښکاره منطقي مغالطه ده. راځئ یو ساده پوښتنه به دې نه وکړو، تاسو څنګه پوه شوئ ستاسو په دې لاسونو کې چې کوم کتاب دی دا د الله رب العالمین هغه کتاب دی چې کوم په محمد صلی الله علیه وسلم باندې نازل کړی و؟ نو په جواب کې دا مه وایي چې قرآن کریم په خپله باندې دا اقرار کړی دی، ځکه ته یو د داسې شي دپاره چې دی دلیل راوړې دننه د هغه کتاب نه، دا یو منطقي استدلال نه دی. باید ته چې دی یو خارجي دلیل ولري چې هغه ووایي چې دا د الله رب العالمین همغه کتاب دی کوم چې په محمد صلی الله علیه وسلم باندې نازل شوی دی. او تاسو ته چا ویلي چې په دې کتاب کې د محمد صلی الله علیه وسلم خبرې نشته؟ دا ټولې هغه خبرې دي کوم چې الله رب العالمین ذکر کړي دي او د هغې د طرفه دي. صرف د دې ټولو پوښتنو لپاره موږ سره یو جواب دی، هغه دا تاریخي نقل. یعنی هغه خلکو دا خبره موږ ته راورسوله، کومو خلکو ته چې رسول الله صلی الله علیه وسلم خبر ورکړی چې دا د الله کلام دی او د هغې خبرې دي، ځکه دا قرآن کریم چې دی په محمد صلی الله علیه وسلم باندې نازلیده. اوس زه تاسو نه داسې یو پوښتنه کوم چې د هغې نه د تېښتې هیڅ لار نشته دی. کله چې تاسو په همدې نقل باندې اعتماد کوئ او قرآن کریم د دغې لارې پیژنئ چې دا د الله رب العالمین کلام دی، نو بیا ولې چې دا نقل تاسو ته د رسول الله صلی الله علیه وسلم اقوال او افعال او هغه شرح او بیان او تفسیر چې قرآن کریم د پاره رسول الله صلی الله علیه وسلم کړی دی او هغه شریعت چې بیان کړی دی هغه تاسو ردوئ؟ که چېرته دا نقل معتبر وي نو بیا باید قرآن او سنت تاسو دواړه ومنئ، او که چېرته دا نقل معتبر نه وي نو بیا د قرآن د اثبات دپاره تاسو سره بله هیڅ یو معتبره لار شته دی نه، ځکه چې دا قرآن خو نه په تا باندې نازل شوی دی، نه ته د رسول الله صلی الله علیه وسلم په وخت کې وي، نو داسې بل هیڅ یو لاره تا سره نه پاتې کېږي چې په هغې باندې ته ثابته کړي چې دا د رسول الله صلی الله علیه وسلم خبرې نه دي بلکې دا د الله کلام دی. او کله چې ته په یو ځای کې همدا نقل منې او په بل ځای کې رد کې، نو دا انتخابي چلند چې تا سره هیڅ څوک نه مني، او دا یو علمي منهج دی نه، بلکې علماو محدثینو د حدیثو د کروالي دپاره چې کوم علمي منهج تیار کړی دی، سندونه یې کتلي دي، راویان یې کتلي دي، د جرح و تعدیل دا کوم نظام چې قایم کړی دی، نو د خبرو د دقت دپاره په دنیا کې دغه نظام او دغه منهج چې دی یو تر ټولو دقیقو نظامونو او منهجونو څخه شمیرلی کېږي. اوس به راشو قرآن کریم ته چې قرآن کریم موږ ته څه وایي. قرآن کریم کله هم دا خبره نه ده کړې چې تاسو صرف د قرآن ومنئ او د رسول خبره مه منئ، بلکې قرآن کریم موږ ته حکم کړی دی، مطلق حکم، چې هره خبره د رسول الله صلی الله علیه وسلم تاسو ومنئ. الله رب العالمین فرمایي وما آتاکم الرسول فخذوه، کم شی چې تاسو نبی درکوي، کومه خبره تاسو ته کوي، فخذوه هغه واخلئ، هغه خبره ومنئ، وما نهاکم عنه فانتهوا، او د کوم شي نه چې تاسو منع کوئ د هغې نه منع شئ. دلته الله رب العالمین مطلق حکم کړی دی چې هره خبره د نبی تاسو ومنئ، او دغه رنګي الله رب العالمین دا خبره ذکر کړي چې هغه انسان مؤمن نه دی چې کله په خپلو لانجو کې او خپلو شخړو کې د رسول الله صلی الله علیه وسلم فیصله ونه مني. فلا وربک لا یؤمنون حتى یحکموک فيما شجر بینهم، همیشه چې قرآن کله د الله رب العالمین په تابعدارۍ باندې امر کوي ورسره د رسول صلی الله علیه وسلم تابعداري هم ذکر کوي. الله رب العالمین فرمایي یا ایها الذین آمنوا اطیعوا الله واطیعوا الرسول ولا تبطلوا اعمالکم، اې د ایمان خاوندانو، هغه کسانو چې تاسو ایمان راوړی دی، تاسو د الله تابعداري وکئ او بیا ورسره د رسول صلی الله علیه وسلم تابعداري ذکر کړي. واطیعوا الرسول ولا تبطلوا اعمالکم، خپل عملونه چې مه بربادوئ،
عمل کله د انسان بربادیږي کله چې ته د رسول الله صلی الله علیه وسلم د خبرونه انکار وکي د هغې خبرې حجت ونه ګڼي اعراض دې وکي او مخ دې واړې. اوس د یوه ساده پوښتنه ده هغه دا چې قرآن کریم احکام بیان کړي دي خو هغې چې دی کلیات بیان کړي دي نو تفصیلات چې دی هغې رسول صلی الله علیه وسلم ته پریښي دي او دا قرآن کریم په خپله باندې وایي وانزلنا الیک الذکر لتبین للناس. ای نبي ته چې موږ د قرآن کریم نازل که څه دپاره دې دپاره چې خلکو ته د هغې بیان او شرح وکړي. په قرآن کې الله رب العالمین د غل او د غلې سزا ذکر کړې ده والسارق والسارقة فاقطعوا أيديهما جزاء بما كسبا نكالا من الله. الله رب العالمین دا حکم ذکر کړی دی کله چې یو غل یا یو غله چې دی غلا وکړي نو د هغې لاس کټ کوي د دې په بدله کې. نور شرح او تفصیل چې دی قرآن کریم نه دی بیان کړی چې یو انسان څومره غلا وکړي په دغه مقدار غلا کې به د انسان نه چې دی لاس کټ کېږي او دا لاس چې دی کم یو لاس به د دې نه کټ کېږي او په کومه فاصله کې به کټ کېږي. د ټول تفصیلات چې دی رسول صلی الله علیه وسلم بیان کړي دي. د دې آیات شرح چا کړې ده؟ رسول الله صلی الله علیه وسلم. داسې نور احکام واخله منځ دی روژه ده زکات دی صرف الله رب العالمین په دغه احکامو باندې امر کړی دی او نور تفصیلات چې دی رسول صلی الله علیه وسلم په خپلو سنتو کې په خپلو احادیثو کې د هغې بیان کړی دی. او کله چې ته انکار کې د رسول الله صلی الله علیه وسلم د احادیثو نه د هغې د سنتو نه نو بیا په دې احکامو باندې عمل څنګه کې؟ لنډه ده چې د احادیثو نه انکار صرف د یو څو حدیثونو نه انکار نه دی بلکې د هغه لارې نه انکار دی په کومه لار چې موږ ته قرآن کریم را رسېدلی دی. هغه کسانو چې موږ ته قرآن کریم را رسولی دی او را نقل کړی دی همدغه کسانو چې دی موږ ته د رسول الله صلی الله علیه وسلم احادیث او د هغې سنت هم چې دی را رسولی دي. د وجې نه قرآن او سنت چې دی هغه دواړه الهي وحي دي او دا د یو بل نه بیلیږي او په یو باندې عمل کول او په هغې باندې ځان پوهول نو د بل شرح او بیان ته ضرورت لري چې موږ ور باندې پوه شو.